انده واتس اپ دی چینل نه خلکو ته پیسې ارننګ هم په ورکونه کې ځکه راتلونکي وخت نه چوک نه دی خبر واتس اپ چینل به تاسو څنګه جوړو ما تاسو ته مخ کې لیو په بل ویډیو کې څو واتس اپ کې یو نوی آپشن اډ شوی دی څو واتس اپ کې اوس تاسو ځانو ته واتس اپ چینل جوړول شو لکه خلکو څنګه فیسبوک پیجونه جوړ کړی یوټیوب چینل یې جوړ کړی دغه قسم آپشن اوس په واتس اپ کې هم اډ شوی دی کېدای شي سره راتلونکي وخت کې اندا واتس اپ دی چینل نه خلکو ته پیسې ارننګ هم په ورکونه کې ځکه راتلونکي وخت نه چوک نه دی خبر اوسه پورې څه داسې اپډیټ نه دی راغلی خو کېدای شي ځکه څه سوشل میډیا دا ور دی هر یو اپلیکیشن تاسو ګورو څه ښه ارننګ ورکوي یوټیوب فیسبوک همداسې ټیک ټاک نور وغیره که نه د کېدای شي څه واتس اپ خو راتلونکي وخت کې مخته چلو کې څېره تاسو نه ارننګ کولی شو نو ما تاسو ته لیم چې زه به بیا تاسو ته طریقه ښیم چینل بور کې څنګه جوړو نن ته په دغه ویډیو کې ته طریقه ښیم که تاسو غواړو چیرې مو واتس اپ چینل جوړ کو نو د ویډیو ما سره وګورو چې زه دغه ویډیو کې تاسو ته مکمله طریقه وښیم څه کله تاسو کې چینل جوړ کو په دې واتس اپ کې کنه تاسو یو پوسټ وکړو تقریبا 30 دن پورې هغه پوسټ کوم نه تاسو والا واتس اپ کې وي په دا سیټ کې ګورو زه تاسو ته اوس وښیم تاسو به څه وکړو خپل واتس اپ په کلاو کړو څه واتس اپ کلاو کړو مخکې تاسو ته دی پاسه سر کې به سټېټس آپشن درکړی اوس اپډیټ آپشن ورکې راغلی دی په دغه باندې تاسو کلیک واخلو څه کلیک مو واخیستو کسې لاندې ما ځان سره فیسبوک والا اډ کړی دی که نه واتس اپ والا مې اډ کړی دی دا لاندې دی کې تاسو ته د کسې ما د سول لین وکړو که نه دې کې تاسو ته لیدلی شي پلس نشان دی جمع نشان دی تاسو په دې باندې کلیک واخلو څه په دې باندې کلیک واخلو دې کې کسې مو ته دوه آپشنې راغلي فیل چینل کریکټ چینل نو تاسو به څه وکړو کریکټ چینل څه کوم دی د فسټ دا باندې به تاسو کلیک واخلو ځکه څه موږ چینل جوړوم که نه څه په دې باندې تاسو کلیک واخیستو بیا دغه کیسه انټرپیس پر اوځي بیا به تاسو څه وکړو د لاندې اخري ته کنټینیو څه کوم دی تاسو به انده ووایو اسانه طریقه دی هیڅ مشکل ورکې نشته دی څه په دې باندې تاسو کله کلیک واخیستو اوس په دې کې کسې تاسو ته یو پټو غواړي دننه تاسو یو پټو خپل پروفایل لپاره اېډ کو ورسره خپل نوم اېډ کو او لاندې کوم تاسو څه شي ډسکرپشن ورکې اېډ کوو نو هغه اېډ کو اسانه طریقه دی ښه به اوس دې کې اېډ کوم فار اگزامپل زه به خپل نوم ولیکم نجیب احساس آفیسر دا اوس ما ولیکل که نه بیا به لاندې ډسکرپشن کې و بس تاسو څه شی خوم لیکو څه شی ریلیټ په باره کې ویډیو جوړو یا نیوز تاسو استعمالو که نه زه به دې کې ولیکم څه ارننګ منی آنلاین دا اوس ما ورکې ولیکلو غنه بعد پاتې څه شی شو پاسه پروفایل پاتې شو تاسو به دې کې یو خپل تصویر سالیډ کو که نه زه به دې کې یو تصویر سالیډ کړم تصویر ما راواخیستو د ما سالیډ کو سالیډ نه لاندې تاسو کنټینیو لاندې تاسو والا چینل کوم دی دغه جوړ شو تاسو خلکو تاسو ته و شیر کولی خوم شو نورې خوم ورکې آپشن شته دي تاسو څه پوسټ کوو دی کې تاسو څه شي پوسټ کوو تاسو څوک فالو کی کنه 30 دن پورې نو تاسو والا په واتس اپ کې دا پوسټ څه کوم دی د یوستو خلک یې لیدلی شي نو دا طریقه وه درته موخیله امید لرم ویډیو به مو خوښ شي د خپلو ملګرو سره یې ضرور شیر کوو دا څه نوې ویډیوګانو دپاره دوستو ما له یوټیوب چینل تاسو نوی سبسکرایب کړئ نجیب احساس ټی وی په نوم باندې دی دا ځانو سره ضرور سبسکرایب کړو ډېرې زیاتې ویډیوګانې دي په دا سکرین باندې ته لیدلی شي ضرور ویزیټ وکړو پیدا ونه واخلو په دغه ویډیو باندې ما تاسو ته پاسنه لینک درکړی په هغه کلیک واخلو ډایرکټ ما تاسو ته یوټیوب چینل کوم دی هغه به کلاو شي د لوی الله پامان.